کتون کو زدا ٹائم ڈاکٹر امان اللہ کلینک مخ کیما او دت چ کم دکان شہیر فیبرک دکان بالکل دا ڈاکٹر امان اللہ صاحب دے کلینک مخ کی دے او دا شہیر فیبرک دکان دے ز دا غی خال زما او کم میٹیریل سی اوی سره ملاوی کی زتا استا غخیم راضی جی کتون کو زدا ٹائم شہیر فیبرک دکان کیما او دوی سرا چما او قتل نو ډیر خستا او ډیر خولی سامانونه دی ملبوسات دی کاسمیٹکس دی شہیر فیبرک دکاندار پخپل زتا بوسونه کوم کم چې تاسو سره کاسمیٹکس کې نوی او خسی زونه راوتی دی هغه مونږ ته راوخی جی جی مونږ سره جی مې بلیول باندې ډیر بهترین نغری زو دوی دا ڈرائی اسکن دا پارا ڈیر زبردست اسلین ملاوی گی خخ خخ کریمون ملاوی گی لوشن ملاوی گی او دا باڈی سپری را سر ڈیر بہترین ملاوی گی دا آگی سر ساتھ ساتھ منگ سر دون بہترین برینڈ سپری را سرم ملاوی کم چی بار مگنا ارینج کو منگا زبردست تاسو دا دل دک ڈیر میاری ریٹ بندی آگی ملاوی گی بیش شیمپوان منگ سر ڈیر خخ بہترین ملاوی گی تیل منگ سر ڈیر خخ گرانٹائی سر دا غدیس ودوی دا وقتو دا ہارڈ کولو دا پارا د سختولو لپاره د نرمولو لپاره د تورولو لپاره هغه لپاره بلیچ مونږ سره ډیر کوم چې نوی قسمه سیزونه تاسو د مخ لپاره چې کوم تاسو نوی راغلی دی یعنی مخ باندې داغ د پی چې کوم دی کنه دا هغه لپاره مونږ سره تقریبا یو درې قسمه فارمولې ملويږي دا هغه سایډ افیکټس نه او یو مونږ سره ریسنتلی مطلب دا بای فور راغلی دی وایپر چې دا د دغه څه دی د ماکس یو ار دغه سکن برایټ او دا سافټ فریش او هیلدی اند ګلوینګ د پاره کوم چې دا د چمکې د پاره د مخ ته د مخ ته تر سری او د شنه مې دي کوي مخ تر سری داغ د پی دا یو خو فارموله راغلی دا او نه فارموله د 0% سایډ افیکټس نشته دا ډیر بهترین دغه او دا بهتر نه راخیږي په شي او دا د مخ ته صفایي د پاره ډیر زبردست دغه دا مونږ په ګرنټي باندې وو د قیمت تاسو سو ورکوي تقریبا د دې مارکیټ کې مچ دې د اپیکس پرایس هی خو هغه نو هغه 400 روپے باندې دی خو مونږ به 350 ډیسکاونټ ریټ باندې سیدا دا بالکل یو نوی برند راغلی دی او کوم کسانو ته یعنی کوم زنانو چې مخ باندې داغ د بیوی دا غیر لپاره یو خو برند راغلی دی دین علاوه نور کاسمیټکس تاسو سره خصیص راغلی مونږ سره یو بل فارمولا دا هغه د تقریبا د شه د 3 میاشتو پیکج دی نو پاری کې موږ سره راځي یو پکې موږ سره ګولډن فر راځي یو موږ سره ایرا کریم راځي یو موږ سره پاری کې دغه راځي سو دوی سیرم راځي یو پکې موږ سره لایټ ان ګلو دا فیر ان لوبلی دغه راځي دا ټوپ راځي دغه سره سات سات موږ ته د ګلوینګ د ویټامین ای د فار دغه سو د ګولې راځي اپ کې موږ مسکو او تو پکې موږ ارشیانی اچو نو هغه د سیو د درو مېشتو پکیج د خدای غیم سایډ افیکټ 0% نه ډیر زبردست دی ته سره د باندې ښه کار کوي ٹھیک شو ٹھیک شو ریڈر مننه او دا راته وای چې په ملبوساتو کې تاسو سره کم خو ډریس او کم نوی ماډل کپڑے چې کمی راغلی وی هغه موږ دې مینوالو ته موږ سره پیچ کوم کوم دی هغه سره بروش شال دی هغه سره موږ سره پیچ کوم کوم دی ویلویټ شال دی سره تاسو دا اخر سره شروع کوي دا هو سلام پوری صدر والے دی اسی عام دنک دی هو ماشاءالله دې داګی کار پښوي دی او سیکوینس پینای شي ویل سره دا ایک نمبر باندې چې کم چې ایک نمبر باندې ښه ولا دوه نمبر چې دا دا غره سوته وي سلب د نک دے او بدی منی سره سره د دې ریټونه هم کتا سو وای نو او نو دا موږ دا سي مارکیټ ریټ چې دا غي دی نو دا 3500 روپے دی موږ 3000 ډیسکاونټ ریټ باندې دا ولا نه یو دا ولا نه یو چې دا دوه مې وجه مارکیټ ریټ د 4000 روپے دی دا موږ ډیسکاونټ ریټ باندې ورکو په 3500 روپے باندې ها دا دریم نمبر چې دا موږ ډیسکاونټ ریټ باندې ورکو په 3000 روپے باندې 2800 روپے پورې ورکو سیدا دا بل یو چې دا موږ د دې 5000 مارکیټ ریټ ته او دا موږ ورکو تقریبا په 1000 روپے په 4500 روپے 4500 روپے دا د دې دلته کې فری ډیسکاونټ او بل څه څه ټایم موږ نه بچت ته او کار دیم خله دا بل یو سیم ټو سیم دا ریټ ته او اخر نه یو اخر نه یو چې او موږ سره وړي موږ سره سلام پولیس ادارې لري خپل کمپلي را سره خبرې کوي کی بهتني تاسو کولاو کې د مینوارو تاسو سيزونه چې کوم تاسو سره خوینه زمون به هم زړه بل کوم شي او دیبم دا موږ سره سلام پورې ده چې سلام پورې ده
سلام پوری او دا مې سره په سلام پوری کې دی خو دې کې موږ سره مطلب کم زمینی تا کار به شوی دی کم پکې تا کار دا تار کار به دی شوی دی او صحیح او دې ریټ موږ دې ډیسکاونټ ریټ ورکو دا په کمبر کې په سیټی شامبر سنټر کې چاله په 3500 روپے من تاته ملوي ګال دګي دلته کې وځاتا ته میکسیمم 2300 روپے من 1800 روپے ملوي 1800 پورې ملوي او دا یو دا به 1500 روپے پور تاسو ته ملوي ګي دا چاله کې اله په 2500 په 2400 روپے من دلته کې تاسو په 1500 روپے ملوي ها او نو دا د دې وجه دا ده چې الته کې کرایګان سی وای او موږ دلته کې مطلب کرایا هغه مور کرایا دا غني خرچی سیوا نی کوشن په دیو جمن منګر ریډ خو صحیح دلته کې دا نور ډریسونه هم پراتري کې دي قیمت او کوالټي پتا سوې دا خو دنک دی دنک چې دی نو دا د 2500 روپو 2500 روپو دا بل یو ډیر پیچ کوم کوم دی دک منه باسه د قلای کار شوې دی سیکوینس نه قلای کار به شوې نو دا چې دی دا بس تقریبا منګه ورکو دا 4500 روپو دا بل یو دی شمرې دی دا شمرې چې دا په اسلام آباد کې لیدې من د کار کار شوې دی ډېر بهترین امبرایډري په شوې صحیح نو دا چې دی دا تقریبا موږ ورکو د 4000 روپے باندې 4000 روپے باندې او د 7000 روپے هلته کې اسلام آباد کې سنټوروس کې دی ریټ کما هغه برانډډ مال یې موږ سره کوم چې سنټوروس معیار دی کوم چې دغه دی سوته وي برانډډ قانون معیار دی موږ سره په ګرمۍ کې موږ سره ډېر بهترین لونونه ملويږي هغه لون چې موږ سره دي نو هغه تقریبا بونینزا سفایر او کارډیا دا ټایپ کپڑے مو سره ملوي صحیح دا ورپسې چې کوم دا ورپسې دا پیچ کوم کوم دی دا دی 72 روپے او د دې مارکیټ پرایس له 5000 روپے دا دلته موږ ډیسکاونټ رېټ باندې 4000 روپے 4000 روپے دا ډیسکاونټ او دا سپین باندې ښکاري دا پیچ کوم کوم دی او هي او دا چې د دې دا سیم سیم رېټ دی دا هم دا 4500 روپے ټیک شو ټیک شو مننه بس زموږ تقریبا 6 منټه پوره شو او دین علاوه که تاسو به نور څه غوښتل چې تاسو اشتهار دیو چې موږ سره برابر تاو کې ډیره مننه